السلام علیکم ریموټو لیکل یو له څنګه چې وختي موږ یو پوسټ هم کړو او په سوشل میډیا باندې دا خبري شروع دي چې دلته ډوګ اسماعیل هیر کی پولیس ګردی په اوروج ده روزي او خلکو په کورونو په چر دیوالای ورهی چې څوک ته پوسټ کوونو نشته ی دې نه مخکې واو او کیا په نتوخیلو کې هم وشوه یا یې نه پاس دا اوسي موږ ټولو کې غریبه کورنۍ موږ ستر جومات سره چې اوسي محمد امیر کا زمن المسی دو تاسې ټول پیژنې اختر بوبو دینی دنه پخپله موږ ته پوسټ کوو چې څه تاسو روتو او څه څه ورسره نن شوي او اخر ویلي پولیس داسې کوي موږ کلي ته روزي او په خلکو بغیر ورنډ په کورونو ورننوځي کور ګیټ وتام وتی خلک ډسټرب کوي اخر دې د پوره څه مخنیوی پکور ده که نه یې اختر نه پاس مشتول زو موږ به په ځلوځای کې احتجاج کوو نور روډونه نه موږ به چراډ د آرمی روډ بندو دو بو اختر بوبو ده چې پخپله ته یې څو خبرې کی چې ټول خلک یې واورې اختر بوبو ده نن چې څه واقعه وشوه ده څنګه چې په میډیا خبره روځي دا ریشا دي ریشا دغه شانتې ظلم وشو دغه سې تاسې په کور درننوتو ګیټ یې ته مات کو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ما دا خبرې چې څوک هم واري څوک یې ګوري نو دا زه ستړی په دې دپاره کوم چې اخر ما څه لیار شوه ما خو ټیک ته ګنهګار بوم زه دا نه یم چې ګنهګار نه یم خو یو ځل یېره نه ګنه شوې ده هغه ګنه مې په قسم قسم توبې مې وایستې په قسم قسم خلکو باندې ما لیکنې وکړې تڼې تره سره لوړو سپاهي مې وکړي چې بل ایس ایچ او راشي چې هغه ته حاضر شه نو ما دې روغلې ده چې کوم نوی ایس ایچ او راځي زه به هغه ته ورحاضرېږم زه به هغه ته سپاهي کوم هغه ته ګذشتهمونه لیکم اسټارټینګ نه خبره داسې وه چې دا ټول کلی ما پېژني زه څه داسې سړی نه یم چې کینې ما څوک پېژني نه ما ټرانسپورټ کړی ده ګاډي مې چلولې ډرایورې مې کړي ما بچا بچا پېژني بوډا بوډا مې پېژني یې نن نه څه مودا مخکې دغسې په ډاټسن کې مې مزدوري مې کوله په ټیشن کې په یوه سګرټو چار سو یې ونیولو مسې سکلو مې دغه ګنهګار یم چې سکلو مې ما پسې په تڼې کې درې سرې ولیکلو هغې نه یاره خلاص نه وم هغه تاریخونه مې خلاص کړي نه وو په دوه کاله کې چې بیا سردار حسین صاحب رولو سردار حسین صاحب یې چالکه منچیاتو کې څوک تیجي اختر بابو ده په باره ډاکي کاټ کې ورپسې درو سیرو پرچا پوه نه یم درو سیرو پرچا راپسې کاټ شو چې ایف آی آر مې وکتو په ایف آی آر کې راپسې لیکلي وو چې دا په سایکل روان د سره درې سیره نشه وه مونږ چې ورته اشاره وکړه دا ونه درېدو نشه ته نه وغورځېده نو تاسو ماته وایئ چې نن سبا وخت کې خو ماشومانو سایکل نه چلېږي ما په سایکل باندې څه کولو چې نشه مې پرې وړله په 125 موټر سایکل مې ویلې نه ړه په ایکسل آی کې مې ویلې نه وړله چې په سایکل مې وړله ها هغې نه بعد او بیا چې کوم دا هغې نه بعد شودلی صاحب رولو شودلی صاحب را باندې چاپا وله په کور راوختي ما د کورې بېزتۍ وکړې ما صندوقونه یې په څټ کړو پوه هغه را باندې هلته کې چې کومې دي پرچا یې را باندې وکړه درې سیرو پرچا په هغې کې مې جیل وخوړو په تاریخونو مې پیسې ولګېدې په عدالت کې په وکیلانو مې پیسې ولګېدې اخر زه خو د خدای فقیر یم زه به تر کومې پورې دا چاپې برداشت کوم تر کومې پورې دې خو دا مطلب ده چې ته دا خرڅوه پریدای ما ما دې جوړم ته بیا مجبورې دی وسې ګرټ نه په درو سیرو پسې روانې ما ښه درې درې سیره دي چې ما نه کړم هیڅ نه ما په کلار نه پرېږدي دې نه مخکې مې جانیل صاحب دې سره په کمیټې کې لیکنې سات صاحب دې په کمیټې کې مې لیکنې وکړې شورا کمیټې ده ښه هغې کې ما سات صاحب دې سره لیکنې وکړې بیا را سره سات صاحب خپل کشر یې را سره راکړو ذاکر خټک هر سره لاړو په ډي ایس پي په دفتر کې موږ کو هغه جامع کړو د ایس ایچ او په دفتر کې مو جامع کړو د مرزا په دفتر کې مو جامع کړو د هغې نه بعد بیا دوه درې ځلې زه تنګ کړم او بله خبره دا چې دې ما د ستر جومات کور ستر جومات سره مې مخامخ کور ده غونډې د جومات جامع کړو ووځي په ما باندې بودا شهادت وکړي چې دا اوسیس نه وي په هېڅ کې نه ده ځکه چې په کلي کې خو څوک اجاره پټې دوه درې کاله په دې کلي کې خو چې څوک څه کوي هر چا ته پاتې دوه سړه دغه ګوته کوي که ما باندې چا ثبوت کړه ما دې کېد کوي مې دې نه به ډایرکټ مې دې پونسي خو اخر به زه خو تنګ شوم نور یاد لري د اجازهت راکړي چې خرڅوم پیسې به ورکوم په تڼې کې خو که نه اجازهت نه راکوي نو خدای رسول ته وګوره چې ما څومره مشیران دي د امپیګان دي نازمان صاحب دي مهرباني وکړئ چې په ما باندې غور وکړئ پنځه خو ځان مړ کوم زه خو خودکشۍ ته تیار یم ما سره خو نور هېڅ لاره نشته زه خو دې پروژې کې ما زه کوتونه راټول کړي اخر ما څه لیا شو زه خو چې په تڼې ورننوځم ما لاک وینیم دوه لکه روپۍ لاکي زه بهیې کومې مهرانم دا پیسې هغې ته خو بیا څغلی کوم مهرباني وکړي ما د مشرانو چې ما باندې غور وکړي کړي زه به ځان مړ کړم ځان پالسي به ځان ته واچوم بس لینډ به ختم کړم چې په دې ذات کې مې نه پرېږدي ما د کور روزانه بې عزتۍ کړي چې کوم ایس ایچ او نه ورو کیسه به هغه ته ځان پیش کوم سټام به ورسره لیکم ما ژوند خو ما د ژوند نه خو سپي ژوند ښه ده ډېره مهرباني وکړي چې په ما باندې غور وکړي ما دا مسله ختم کړم.